السلام علیکم پختونخوا رادیو کوم سره زه مدنان خیدر دی وخت رغلم باغ لیلا ته کتون کو نن دورې اید دریم اوریز ده او داوریز اکثر خلک تپرهی مقاماتو کې اوسه حتی مقاماتو کې منو کوي او مرګلو سره یار دوست سره او خپل فیملی سره نو دی حواله سره زه غلم باغ لیلا ته باغ لیلا کې دی وخت په سنکلو کوم سیاه دی کوم خالق دی غدل تر غلی دی دلته مختلف مړی و نه مختلف نشټو نه مختلف شونو نه دلته بندوس کیږي او د دې کومې نظری دي هغه انتهایی دل فرید دي انتهایی خپل نظری دي نن زه کوشش کوم چې دې حواله سره دوی سره خبرې وکوم چې دلته راغلی دي ویلي راغلی دي او دین علاوه غیر مقامی سیاح څه هغه نورو زلو نه راغلی دي هغوی د باغ لیلا په باره کې څه او دغه ځای کې د سهولیاتو څوره فقدان دی رسوی چاندی باندې خبری وکړه زه نور افضل نمیګم د پړچم کني سره تعلق ساتم او دلته مور غلی یو مخکیا مور غلی یو خود دلته صدې کنه ډیر سہولات ته د علاقہ خوده رخصتا ده خلک مطلب د روډ کمای ده د روډ په لیول سره مطلب کدی ته روډ رغلې وې نو د خلکو ته به مطلب سہولات جوړ شه نور بکی خلک یا خمینی سره پیش کیږي ټول مینی محبت سره سوره مطلب دلته خلق رغلی دی لری لری زوین رغلی دی سو کوارت رغلی دی سو گنگون رغلی دی سو ټل رغلی دی بغن رغلی دی ډیر لری لرو اله کوی رغلی دی کورم صدې کورم د امن نه ډاکه دی د مینی زوی دی نو مو خلکو ته دا پیغام دی سو ویلکم مو کورمیوال دی علاقې کی ویلکم ہوتے ایو خا علاقہ دی خوشحالی به اور کی مومی اور مینا محبت بہت امید ہے حمزہ تہذیر اسلام آباد سے آئے ہوں کہ اپنے دوستوں کے پاس یہاں پہ بالا چنار وزٹ کے لیے آئے تھے گھومنے کے لیے میں کہا چلو کہ کچھ جو مین علاقے ہیں یہ گھوم وغیرہ لیتے ہیں تو ابھی دوستوں کے ساتھ ہم اس جگہ پہ آئے ہیں یہ لالا باغ اس جگہ کا نام ہے ماشاء اللہ اچھی جگہ ہے ٹھنڈی جگہ ہے بیٹھے ہوئے یہاں پہ سیہوں شیہوں کا پروگرام لگایا ہوا ہے ہم نے ابھی کھانے شانے کی تیاری ہو رہی ہے پھر اس کے بعد نیکسٹ ہمارا جو مہکائے کا پلان ہے مہکائے جائیں گے اور اس طرف تھوڑا سا گھومیں پھریں گے اور اس کے بعد واپس دوست کے گھر جائیں گے ریسٹ کریں گے اور کل کا دن بھی ہے ہمارے پاس انشاءاللہ گھومیں گے پھریں گے یہاں پہ پورا علاقہ وزٹ کریں گے اب آئے ہیں تو پورا پالا چنار گھوم کے جائیں گے اس طرح تھوڑی نہ جائیں گے یہی مسئلہ تھا یہ تھوڑے روڈ وغیرہ کا ایشو تھا روڈ وغیرہ پراپر یہاں پہ نہیں بنی ہوئی ہے اور باقی تو ماشاء اللہ یہاں کے لوگ بہت میزبان لوگ ہیں جو بھی ابھی تک ملا ہے بہت اچھا ملا ہے کسی نے بھی کسی کا بھی اخلاق اس طرح برا فیل نہیں ہوا ہے جو بھی ملا ہے اس نے اچھا عزت دی ہے میرے بہت بہت شکریہ ان لوگوں کا بھی کہ یہ ایسے لوگ بھی پاکستان میں موجود ہیں دون هغه مثالی زیاتی دی هغه جوی خواه شو پر چینو را غیا خواه شو مطلب لیلو باخت اوس را غلی و مطلب خیواز تم بوتلو هغه تم بوتلو کنه شلوزان زیدان علی زیراتا خود روڈو مثالی دی روڈو واجی نه دوی ایت مطلب لگ در روڈو نی کٹی کوای نور دیر سیب زوی دی لیلو با موال ور دی زخپل او اس رو علم اوال ور من دیر کولی زوی دی علاقہ خدیر اخکولی دا در زبردست دا او پیغام بدا ویر کما مزال یا ډیر دا او تکلیف یا لګ لګ شتو یا ویلی مو حکومت سر نه دغه کوا سو لګ پیدل راست لیار لګ سی خشی او بو مسله ډیر دا لګ نور علاقہ ډیر زبردست ډیر خوان کی د مو نما محمد امین د زس د سر تعلق ستم مودل د پړه چې نور ته لیلو بوخت رغلی د ټور بندي او ډیر زبردست خيسته لګه د خلګي خلې خدي او بس دا د مو ګورنمنت نه یو افیل کوو چې د روډ مسله ده او بو مو به ترتیب نشته یو مسلې دي دی واجنه بس حکومت ته په کور د سدې نه لګ اکشن وخلی روډ سہولت ته پر هم کې او بو مو به کوم ترتیب ده او ته وکی او خلګي ډیر مهمنه اوس دي او امن په بری کې مو دا یو وړو کټو ته دا ریکویسٹ کوو چې د امن بندي بندي بهول وسدي خلق خپل ایجوکیشن کمپلیټ کی امید توقع ده ان شاء الله آئندہ نسل نه امید توقع ده چې امن به بهول وي جی اوریدونکو باغ لیلا نه د توسي غیر مقامی سیاحو مقامی سیاحو خبرې توسي واوریدلې دلته لوور کوم نه سنټرل کوم نه او افر کوم کې مختلف ځایونه خالق رغلی دی په درجنو په سنټو کې سندلته موجود دي هغه دغه نظرونه خوان خلی دا نظر انجوای کوي او ای دریم اوریز د خپل فیملی سره دوستانو سره انجوای کوي خود دوی دا وای نه ده چې باغ لیلا یو ښکلی او خوبصورت ځای ده خو دلته د سہولیاتو لږ څه نه څه پوګدان شته لکه روډ ده د دې کوم روډ ده یا لیار ده هغه انتهایی مشکل لیاره دغه باندې تاک ډیر مشکل دی ویلې چې پیدل سړی رسی او دویمه دا چې دلته د اوبو ډیره غټه مسله ده چې انسان دوره هایټ ته راشي
نوغه تابع اوبو ډیر زیات ضرورت اوبو لګه مسله ده او دې سره سره دلته کا بارون شي ګلې شي او بل موسم خراب شي نغه د پاره حادثه څه بندوبست نه ده شوی نو د دوی دا وای نو ده ک حکومت دغ ځیته لګ توجه ورکی غ سہولیات ورکی نو دا به مستقبل کې یو بهترین پکنیک سپاٹ جوړیږي.